Visto ciò, ho fatto la calenda per non mi sa sapere, cosa un giorno una dopo. هم قریشی بدلون مسئول کمیته اطلاعات ما در تورخم را با خود داریم و از اینا میپرسیم که چگونه روند مدیریت جابجایی مهاجران افغان را در تورخم انجام دادن. بدلون صاحب تشکر از اینکه به ما وقت دادین. میخوایم از شما بپرسیم چگونه توانستین در مدت کم این تعداد مهاجرین را در بخش جابجاییش ایره مدیریت کنید؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لارت نمخ کتاب است و تاسو د تلویزیون درنو همکارانو ته او ټولو لیدونکو ته سلامونه اندې کې لري احترامات تقدیموم او خوشاله یو چې راغلي په تورخم کې داسې یو برنامه برابره کړي. په اوسني وضعیت کې چې پاکستان د کومو افغان کډوالو ته ضرب الارجل ورکړی او د هغې نیټه پوره شوې ده او همدارنګه په تیرو دوه ورځو کې د تورخم له لارې هیواد ته په زرګونو کډوال راوختي دي او دلته په تورخم کې د کډوالو لوی هجوم جوړ شوی. الحمدلله د اسلامي امارت د زعیم امیر المؤمنین حفظه الله لوري د ریاست الوزراء د مالی او اداري مرستیال مولوی عبدالسلام حنفي صاحب په مشرۍ باندې دولس کمیټې جوړې شوې دي چې ټولې خدماتي کمیټې دي او ټولې کمیټې بین الوزارت دي او په خپله ډانه کې پراخ نور وزارتونه لري. ټولو کمیټو په تورخم کې دلته د فرضي کرښې سره په یو کیلومترۍ کې پنغالې جوړ کړي دي او په دې پنغالو کې د اسلامي امارت کوم کمیټې ټاکل شوې دي ټولو کمیټو خپل فعالیت پیل کړی ده. تر ټولو نه مهمه دغه پنغالې چې دا فلحال مونږ پکې دلته حضور لرو پکې ولاړ یو دغه پنغالی د 15,000 خلکو د استوګنې ظرفیت لري او په دغه کې فلحال تر 15,000 خوشاکې کورنۍ چې د افغانستان ته تازه راغلي د هغې وګړي اوسېږي. جناب بدلون صاحب کمپ ګسترش هم خواهد یافت؟ په دې کمپ کې فلحال ما یادونه وکړه چې 15,000 کورنۍ اوسېږي. په دې کمپ کې ټولو کورنیو ته اړین اولیا خوراکي مواد همدارنګه د څښاک پاکې اوبه او همدارنګه د انټرنیټ خدمات سیار صحي ټیمونه او ټول په خدماتو باندې بوخت دي او په دغه کمپ فلحال د دغه کډوالو دپاره ظرفیت لري او دا کډوال پکې زیږي. که احیانا چېرته دلته د کډوالو هجوم زیاتېږي نو مونږ بیا په لالپورو کې یو بل کمپ د هغه ورته لرو او کولی شو دغه کډوال هلته انتقال کړو. د هغې ځای نه په خوا کې نورې ځایونه هم شته د اسلامي امارت په پام کې لري چې هلته هم لنډمهالې کمپونه جوړ کړي. کمپ لالپوره تا هنوز فعال نشده که مهاجرین برن اوجا؟ د لالپورې چې کوم کمپ ده په هغې کې فلحال هلته یو شمېر کارونه روان دي او هلته کارونه کېږي ساختماني کارونه کېږي چې هلته د سیار تشنابونه جوړ شي نور خدمات هلته وړاندې شي د اوبو زمینه برابره شي نو هلته هم کارونه کېږي. یو شمېر کورنۍ فلحال هلته په کمپ کې میشتې دي خو د اوس فلحال دلته چې ده مونږ کوم ځای کې ولاړ یو د ډېرو کورنیو هجوم دلته ده ځکه چې دلته مخکې به چې کوم خدمات په صفري نقطه کې کډوالو ته وړاندې کېدل هغه خدمات اوس ټول دلته راوړل شوي دي. نو د دې له امله چې کوم دې ځای نه کډوال فارغېږي هغه کومې چې بې سرپرسته خلک وي یا غریب وي نشي تللی هغه بیا هلته د لالپورې کمپ ته وړل کېږي او کوم چې وس توان لري یا د دفاع وزارت اړوند نقلیه وسایطو کې خپلو کورنیو ته استول کېږي نو هغه بیا کورنیو ته ځي. خو فلحال دلته د مهاجرینو یا د کډوالو هجوم زیات ده دلته د سب پروسه روانه ده. دلیل چی بود که را به خاطر جابجایی مهاجرین انتخاب کردین؟ تر ټولو نه مهمه دا وه چې دغه ساحه تقریبا د 1600 په مترو کې د صفري نقطې ته نږدې ده نو دلته هغه اړین خدمات چې د کډوالو دپاره ضروري وو دا خدمات په بل ځای کې داسې مناسب ځای نه وو او هلته چې صفري نقطه وه هلته دومره ظرفیت اغېزې نه درلود چې دومره کډوال ځای په ځای کړو او دوی ته لومړني خدمات وړاندې کړو. نو د دې لپاره هم دغه ځای نږدې مو او دلته زمونږ د کار ساحه هم پراخه ده او دلته کولی شو. بیشتر مهاجرین از چی چیز شکایت دارند؟ از کدام خدمات که برای اینا رسیدگی نشده تا هنوز و قرار است رسیدگی شود
اینا از چی مورد شکایت دارن؟ مونږ چې فل حال دلته کوم خدمات وړاندې کوو دا ټول د اسلامي امارات په خپلو امکاناتو باندې برابر کړي. مونږ تاسې وینې دلته فل حال د ملي دفاع وزارت تر زرو پورې وسایط، همدارنګه د نورو کمیټو خپله وزنقلیه وسایط او صحي ټیمونه ټول اوس دي دلته په کار باندې اخته کړي دي او خپل خدمات ورته وړاندې کوي. متاسفانه هغه مرستې چې دلته مناسبې وې او باید اوس وخت کې ډېر ضرورت و او خلک افغانان د ډېرو مشکلاتو سره مخ خود، نړیوال موسسات دي یا نور نهادونه دي چې دلته د بشر په بانه باندې باندې دلته پروژې اخیستي، هغوی دلته خدمات وړاندې کول. هغسې خدمات چې دلته مناسب و متاسفانه تر اوسه پورې دوی نه دي وړاندې کړي. او زموږ غوښتنه هم دا ده باید دا خلک راشي او دغه په دې سختو شرایطو کې د نظام او همدارنګه د ولس لاسنیوی وکړي. ما امروز آمدیم شما را از نهادها را دیدیم که کمک میکردن، تعداد اینا کم است و فکر میکنید که باید افزایش پیدا کنه؟ دلته مونږ اوس فل حال دپاره په فاتو کې په دې ځینو کې د رسنیزونکو کډوالو ډېر زیات تعداد خلک لرو، همدارنګه ډېرې کورنۍ راغلي او په یو شمېر برخو کې دوی خدمات وړاندې کړي خو دا خدمات بسنه نه کوي. نو په سلو کې تقریبا 30% خدمات موسسات وړاندې کړي دي یا هغه مرستندوی نهادونه وړاندې کړي، 70% خدمات دلته دولت وړاندې کوي. مونږ وایو چې که چېرته د دوی د خپلو خدماتو دغه لاس پراخه کړي، لمن پراخه کړي او ټولو ځایونو ته دوی خدمات ورسي تر څو پورې دغه خلک چې څنګه مناسبه ده عماز خدمات ورته ورسیږي. فعلا بیشتر کدام نهادها آمدن با حکومت دست دادن تا با مهاجرین کمک کنن؟ ټولې هغه نړیوالې مرستندوی ټولنې چې د ملل متحد سره یا د ملګرو ملتونو د په اډانه کې دلته خدمات وړاندې کوي، یو شمېر یې راغلي دي دلته ناسته سوې ده. نن د افغانستان اسلامي امارت د کډوالو بېرته راستنېدونکو چارو وزارت سرپرست وزیر صاحب سره دلته مجلس درلود. تقریبا تر 15 پورې مرستندوی ادارې دلته راغلې وې، هغوی سره زمونږ ناسته په همدې باندې وه چې تاسو دلته د خپل خدمات پراخه کړئ. هلته د ای او ایم اداره ده چې هغوی هلته د ثبت پروسه لري، یا هغه کډوالو ته لومړنۍ کرایه او څه اندازه پیسې ورکوي. هلته د هغوی کاري تشکیل کم و هغه دومره ظرفیت نه لري چې دومره خلک په یو وخت کې یا په لنډو وختو کې فارغه کړي. زمونږ غوښتنه دوی نه دا وه چې تاسې په هغه سیمو کې چې دلته خدمات وړاندې کوي د تاسو بشري قوه کمه ده، کاري پرسنل هم کم ده، هغه زیات کوي. همدارنګه دا کومې مرستې چې اوس کوي د هغې مرستو زیاته فیصدي دوی متاسفانه په اداري کارونو مصرفوي. نو دوی نه زمونږ دا چې ډېره سرمایه ډېرې پیسې په کډوالو مصرف کوي، کمه فیصدي چې دا په خپلو ادارو کارونو باندې مصرف کوي. بدلون مسئول کمیته اطلاعات آمد در تورخم، ممنونتان. تشکر، زنده باد.